السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہلمن یم چی روغ او جوړ پي د ویډیو په شروع کې غواړم چې یو نو څه درته وړاندې کوم. نن ورځ غواړو چې په کمپیوټر کې د CMD کمانډ باندې وغږیږو چې CMD کمانډ څه کار کوي، کوم وظیفه سرته رسوي او پخپل CMD څه شی ده. که تاسو فکر کړی وي له ونډوز څخه مخکې لینکس او یونکس اپریټنګ سیسټم استفاده کیده، دوی به داسې کار کوو چې تاسو به کوډ کوو بیا به یو کار اجرا کوو درته، خو له هغې وروسته چې ونډوز اپریټنګ سیسټم رامنځته شو د کارکوونکي یوزران لپاره ډېرې اسانتیاوې رامنځته کړلې. نو خپله CMD یا کمانډ پرامپټ دا خپل یو اپریټنګ سیسټم ده چې په دې کې موږ کوډ کوو، د کوډ په واسطه یو کار ترسره کوو، مطلب له یونکس سیسټم سره په شکل باندې دا کار کوي، د کوډ په ذریعه دا کار کوي. په دې کې موږ کولای شو چې مثال دا CMD کمانډ د هیکینګ لپاره هم ډېری خلک یوزران استفاده کوي. تاسو کولای شئ په دې کې د ونډوز هیک یا نور مسایل یا ځینې فایلونه کرپټ کړئ، پکې بیرته له منځه یوسئ، هغه کوم تغیرات تاسو راوستي وي. نو ډېر کارونه کولای شئ په دې کې مخته یوسئ. نو غواړم چې د CMD په اړه تاسو سره معلومات شریکم، یا غواړم په راتلونکي هم د زیاړو ځینې ویډیوګانې اپلوډ کړم تر څو په دې باندې تاسو پوه شئ چې څه کار کوي او څه ډول تر کار پرې کولی شو. نو دا زموږ لومړنی لیکچر ده د CMD په برخه کې. که چیرته زموږ یوټیوب چینل مونږ نه سبسکرایب کړی، مهرباني کړئ زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو زموږ له نوې ویډیوګانو څخه چې په همدې برخه کې به جوړو تر څو تاسو ته پر وخت ورسیږي. نو راځو ډېر خبرې نه کوو، په همدې باندې غږیږو چې څنګه کار ول کېږي. لومړی ویډیو ده په بیسیک باندې غږیږو د CMD. نو دې لپاره ما یو څه نوټ لیکلی ده، هغه نوټ چې غواړم په نن ویډیوګانو کې واضح په دغه ویډیو کې واضح کړم، هغه دغه ده چې خپل CMD ته په کوم نوم بل یادېږي. یو خو CMD خپل CMD چې د کمانډ پرامپټ هم ورته وایي، بل MS-DOS هم ورته وایي چې مایکروسافټ چین ډایرکټری اپریټنګ سیسټم. په دې کې نن دغه نهه کمانډ وایو، درې دا دي او درې دا. نو دا کمانډونه چې څه کار کوي نن ویډیو کې غواړم دغه درته واضح کړم. نو لومړی کمانډ موږ سره چې ده CD ده، CD یا CHDIR دا کمانډ څه کار کوي. نو د CD په لومړی کې درته غواړم دا ووایم، CD دا کمانډ چې ده تاسو سټیپ بای سټیپ مخته بیایي. نو که چیرته کوم فایل یا ډرایو یا فولډر ته ځئ، نو د CD په واسطه کولی شئ، کمانډ په واسطه کولی شئ مخته لاړ شئ. نو راځم زه CMD را خلاصوم، سرچ کې لیکم CMD، CMD به را خلاصه کوي. ګورې داسې یو تور ونډو به درته خلاص، دا د CMD ونډو یا شکل ده. نو که چیرته زه غواړم یو فولډر ته په یو ځای کې ایکسس وکړم، نو د CD کمانډ په واسطه زه کولی شم هماغه ځای ته لاړ شم. اوس دغه فولډر ده په ډیسکټاپ باندې CMD1 په نوم فولډر ته غواړم دې ته زه ایکسس وکړم یا لاسرسی ورته وکړم د CMD لارې. نو تاسو به راشئ CMD ته، CMD کې به ته ولیکئ. ګورې زه اوس فیل حال چېرته موقعیت لرم، په C drive یوزر فولډر او په یوزر کې ABL قهار په نوم فولډر ده، په دې کې زه اوس موقعیت لرم. نو دې لپاره چې زه ډیسکټاپ ته چینج شم، نو تاسو به CD ولیکئ ډیسکټاپ، بیا به راشئ انټر بیک ګورې زه ډیسکټاپ ته داخل شوم. اوس غواړم چې هماغه فولډر ته لاسرسی وکړم، نو بیا به CD ولیکئ په کوم فولډر ته موږ سره ملګرو. زه به ورته وښیم دا ګورې CMD1 په نوم سره فولډر ده، نو تاسو ولیکئ CMD1. ګورې موږ ورته CMD1 ته داخل شولو. نو دغه د CD کار ده، مثال سټیپ بای سټیپ یو ځای ته تاسو تللی شئ. بل راځو بل کمانډ موږ سره څه شی ده، بل کمانډ CD ډبل ډاټ، له CD څخه وروسته دوه ډاټ دي. دا کمانډ دا کار کوي چې سټیپ بای سټیپ تا شاته بیایي بیرته، سټیپ بای سټیپ. اوس ګورې زه په دغه CMD1 فولډر کې غواړم چې بیرته ډیسکټاپ ته لاړ شم، نو بیرته تاسو ګورئ کې CD ډبل ډاټ واچوئ، انټر ووهئ، ګورې تاسو بیرته ډیسکټاپ ته لاړئ له CMD فولډر څخه. نو دغه د دې کمانډ کار ده. بل کمانډ غواړم درته واضح کړم، CD /backslash یا /forward/ چار یو تاسو ورسره یوز کوئ. نو دا د دې کمانډ دا کار ده، تاسو له کوم ځای ته چې تللي تاسو بیرته لومړی ځای ته راولي، لومړني کوم ځای چې مقرات هم درلودو هغه ځای ته مو راولي. ګورئ زه په ډیسکټاپ کې ولاړ یم، له ډیسکټاپ څخه ډایرکټ ما دغه CD drive ته راولي. ګورئ زه دا ولیکم CD به ولیکئ /forward/ یا /backslash، هر یو تاسو لیکي فرق نه کوي، تاسو هماغه ځای ته بیایي. ګورئ زه CD drive ته راوستلم، که چېرته مخته غواړم چې لاړ شم بیا به تاسو CD لیکئ یوزر یوزرز بیا انټر
ګوري زرت زلاړم بیا سی ڈی زه وړم د ادرس بیا ته ځان ورسوم اے بی ڈاٹ انٹر بیا سی ڈی ڈیسک ٹاپ انٹر بیا زم همدغه فولډر ته کوم ځای کې چې ما فولډر جوړ کړی سی ڈی سی ایم ڈی 1 انٹر دې فولډر ته داخل شوم صحیح شو نو دغه درې کمانډ وو چې هیله ده چې پوه شوې وې نو راځم دغه درې کمانډ نور چې دلته دي ڈی آی آر سی ایل ایس او ایگزٹ ڈی آی آر کمانډ دا کار کمانډ څه کار کوي دا کمانډ دا کار کوي چې په دغه فولډر کې ما سره څه شی موجود یا کوم کې چې زه ولاړ یم دا ما ته ښیي ګورې زه یې خلاصوم هم دلته یو دقه ګورې دغه فولډر ده زه دا خلاصوم نو سی ایم ڈی لار غواړم چې په دې کمانډ کې ما سره څه شی دی سی ایم ڈی کې باید ما ته وښودل شي صحیح ده نو زه سی ایم ڈی ته راځم په همدغه فولډر ته ما لا سره څه لرمه ګورې په همدغه فولډر کې زه ولاړ یم سی ایم ڈی 1 نو زه دلته لیکم ڈی آی آر دې کمانډ په واسطه کولی شي چې همغه په دې فولډر کې څه شی ده هغه وګورې ڈی آی آر انټر ګورې ما سره څلور فایل دي او ګورې یو ډاکس په نوم ده یو ایکس ایل ایس ګورې نومونه هم دلته شته دي ورته دا کوچنی کوم ګورې دا سکرین ګورې سکرین په نوم ما سره به دلته پی این جی ګورې دا شته ده دغه ایکسپینس په نوم ما سره دلته ایکسل فایل شته ګورې دلته پښتو نوم درته نه راغلی انګلیسي نومونه درته راغلي ګورې دا نور فایلونه ما سره په پښتو دي هغه نه راغلي خو البته موجود دي خو دا نوم درته دلته په سوالیه په شکل راغلي ګورې دلته ټوټل هم درکړي وه څلور فایل در سره دي دوه ډایرکټري دي دوه فولډر در سره دي دا فولډر ګوره ډاټ په نوم ده یو فولډر دا ده یو دا ګور دوه ډبل ډاټ په نوم دا ولې ډاټ دلته موږ ته ښیي دا د سیستم فولډر دي دا سیستم فولډر دا اتومات خپل سیستم ځان سره هایټ کوي دا تاسو نه شو کیږي دا بیا کولی شي کنټرول فنل څخه راولي ځان ته شو کوي نو دا ڈی آی آر کمانډ ڈی آی آر کمانډ کار چې تاسو فولډر کې ولاړ یا فایلونه او عکسونه او ویډیوګانې هر څه درته ښیي صحیح ده مربوط ده همغه فولډر بل کمانډ موږ سره څه شی ده بل کمانډ سی ایل ایس او بل ایگزټ کمانډ دا دواړه غواړم وخم درته د سی ایل ایس کمانډ کار دا ده چې دا د مکمل د تور وینډو کې کوم لیکنه شوی دا ارتفاقی سی ایل ایس دا به ولیکي انټر به ګوري دا لمنز دا مکمل ټیکسټ بیا د ایگزټ کمانډ کار دا چې دا وینډو درته بندي ګوري ایگزټ انټر وینډو موږ سره بند شول سی ایل ملګرو نو بل دری کمانډ دا شپه کمانډ خلاصو دلته راغو دلته څنګه ورته ما تشریح هم لیکلی ضرورت بنی چې دا درته وخیم خو په وضاحت ترته ورکوم پی بل ایم ڈی اور ایم کی ڈی آی آر کمانډ ایم ڈی دا کمانډ چې د فولډر جوړول لپاره استفاده کیږي همدارنګه دا هم د فولډر جوړول لپاره استفاده کیږي او بل چې دا آر ڈی دا د فولډر ڈیلیټ کول لپاره استفاده کیږي اور آر ایم ڈی آی آر دا هم د فولډر ڈیلیټ کول لپاره استفاده کیږي زر اعظم دا ایم ڈی او آر ڈی دی کمانډ اول د دې لارې د فولډر جوړوم او بیرته ډیلیټ کوم نو زه خو فعل حال چیرته مقیات لرم په دې ځای کې مقیات لرم نو زه ما سره سی ایم ڈی فولډر ته پاغې کې زه بل فولډر جوړوم نو تاسو په لومړی راسي هغه فولډر ته ځان ورسوي کوم ځای کې چې فولډر مقیات لري نو فولډر ما سره ډیسک ټاپ باندې ده ځالته ځم سی ڈی ډیسک ټاپ انټر بیا کوم فولډر ده غواړم د کوم سی ایم ڈی فولډر کې یو بل فولډر جوړ کړم سی ڈی سی ایم ڈی 1 زه په دې کې بل فولډر جوړوم ګور دلته فلحال ما سره دلته موقعیت نه لري کوم فولډر نه جوړ شوی دلته راځم جوړوم د ایم ڈی کمانډ لاره ایم ڈی اته پون انټر ګورې دلته اوس ما سره ګورې دا فولډر جوړ صحیح ده دا فولډر اوس فلحال ما سره موقعیت لري نو زه غواړم د بیرته دا ډیلیټ کوم د سی ایم ڈی لاره تاسو بده تولې کې آر ڈی عاطف صحیح ده ملګرو دا مچ ولي کې انټر به کې ګوري هغه فولډر ما سره لمن زلال د ایم ڈی په واسه موږ فولډر جوړول شو آر ڈی کمانډ په واسه فولډر بیرته حذف کولای شو صحیح ده ملګرو نو بل تر څنګه موږ ته ویل چې د جوړول لپاره بل کمانډ هم استفاده کی هغه ګور ګوري دغه کمانډ ایم کی ڈی آی آر او د ډیلیټ کول لپاره آر ایم ڈی آی آر صحیح ده نو په همدغه طریقه غواړو چې فولډر جوړ کړو اوس ما سره فلحال په دې سی ایم ڈی 1 فولډر کې کوم فولډر نه ده موجود نو زه راځم په همدغه طریقه جوړوم ایم کی ڈی آی آر صحیح ایم کی ڈی آی آر کوم نوم اته کوم انټر ګورې دلته موږ سره فولډر به راځي صحیح ده ملګرو دا موږ فولډر جوړ کړ بل څه کې بیرته کې غواړو چې ډیلیټ کړو آر ڈی
آر ایم ڈی آئی آر بنو آر ایم ڈی آئی آر عاطف سید ملګرو دا اوس مونږه ډیلیټ کړو نو زه یو بل کمانډ چې ډیل په نوم لرم زه هغه لپاره یو فولډر جوړوم تر څو هغه کې درته اوس تشریح کوم نو فولډر جوړ کوم ایم ڈی عاطف دلته ما فولډر جوړ کړ سید ملګرو په دې کې زه راځم دغه دوه فایلونه اچوم سید نو دوه فایلونه په دې فولډر کې دي او دوه دا دي نو اوس کوم کار ترسره کوو اوس راځو بل کمانډ دا ډیل ډیل کمانډ څه کار ترسره کوي دا د ډیلیټ کار ترسره کوي څه شی ډیلیټ کوي دا یو فایل درسره ډیلیټ کوي او بل فولډر کې څه شی وي هغه ډیلیټ کوي فولډر درسره نه ډیلیټ کوي د فولډر ډیلیټ کول لپاره دغه کمانډ موږ استفاده کوو صحیح ده دا ډیل کمانډ چې دا فایل او فولډر کې څه شی وي هغه ډیلیټ کوي ګوره زه ته اوس کوم عملی سی ایم ڈی ته درازم ګوره دلته ما سره خان کې دوه فایلونه دي نه دې څخه اوس بیرته وزم او دوه فایل دلته دي ګوره ملګرو زه په سی ایم ڈی فولډر کې تیار ولاړ یم زه غواړم چې فایلونه ډیلیټ کړم نو تاسو فولډر فایلونه ډیلیټ کوئ دې لپاره تاسو چې لیکئ ډیل ډیل بولی کې د فایل نوم ورکړئ په کوم تاسو سره فایل وي صحیح ده ملګرو په کوم نوم سره فایل ده زه به دا وګورم دغه نوم ما سره فایل ده په دې نوم باندې او بل دې مخ په پین جی ده په دې دا زه کاپی واخلم تر څو په بل فولډر کې پیسټ کړم دا کسي نوم دې صحیح ده پیسټ دا فایل زه غواړم ډیلیټ کړم صحیح ده ملګرو ایکسپینس په نوم ما سره فایل ده ایکسپینس صحیح ده ډاٹ ایکسټینشن به هم ورکوي ایکسټینشن ضروري ده په ډیلیټ کولو وخت ایکس ایل ایکس نو انټر به دا ووهي ګوره ملګرو هغه فایل موږ سره ډیلیټ شو صحیح ده ملګرو هغه فایل ما سره ډیلیټ شو نو زه که چیرته یو بل کار ترسره کوم دغه فایلونه موږ د ایم ڈی یا آر ڈی یا آر ایم ڈی آر آر کمانډ په واسطه موږ نشو ډیلیټ کولی فایلونه دغه کمانډ په واسطه دې کمانډ په واسطه خاص فولډر ډیلیټ کیږي د دې په واسطه فایل او فولډر کې څه شی هغه ډیلیټ کیږي نو ډیل کمانډ په واسطه موږ فایل ډیلیټ کوو اوس راځو په فولډر کې څه شی هغه ډیلیټ وو صحیح ده ملګرو فولډر کې اوس زیر تخیمه چې موږ څه فولډر کې څه شی دي دا ګوري دغه شیان ما سره دي زه راځم دغه د آر ایم ڈی آئی آر یا آر ڈی کمانډ لارې ډیلیټوم دا په کوم ځای کې ده دا په خام فولډر کې ده نو ته به لومړی ځې سی ایم ڈی نه به سی ایم ڈی ون فولډر نه به خام فولډر داخلیږي نو سی ڈی له لارې ځم هلته سی ڈی خام انټر ګوري دې ته زه راغلم اوس دا زه د آر ایم ڈی آر ایم ڈی آئی آر یا آر ڈی په واسطه ډیلیټوم خو نه به ډیلیټ کیږي ځکه دا فایل د فولډر نه ده آر ڈی ایکسپینس expense dot xlsx enter کوم غوري اچھا تا وای دا ڈائریکٹ نیم از انویلڈ و دا لته مو سره دا شامل صحیح دا زکه چې دا فولډر فایل فولډر نه دا چې ماته ډیلیټ کی نو خو دا فایل ډیلیټ کول بار موږ ډیل کمانډ استفاده کو نو هغه مخکې مارته تشریح کچ څنګه ډیلیټ کی دا فایل دا ډیل لاري و زه غواړم دا دو فایلونه چې په خان فولډر کې دي دا ډیلیټ کم صحیح ده دواړه یو ځای چې هر څومره شیان وي د خان فولډر کې هغه مکمل تاسو ډیلیټ کولای شئ نو زه د خان فولډر ته ننوته یم هغه کې زه دا شیان ډیلیټ کوم تاسو به ویل کې ډیل بولی کې ډیل ډیل کې تاسو چې ویل کې خان خان کوری کول ناٹ فائنڈ سیٹر صحیح ده ملګرو دا ولې مشکل مو ته ایرر په خیزه کچ مخو خان فولډر کې ولاړ یو نو د خان فولډر داخل کې خو بل مو سر څه نه سن ډیلیټ کو خو د مونږ به په سی ایم ڈی 1 فولډر کې بدلیږو خان فولډر ورته خیو چې په دې کې څه شی دی هغه را ډیلیټ کړ دا خو خپل اوس خان فولډر کې ولاړ یو نو په دې خاطر مونږ باید فولډر نوم ورکړو فولډر په داخل کې شان ډیلیټ کو خان فولډر کې ولاړ بل فولډر هغه داخل کې نه څه شی هغه شان ډیلیټ کړ خو د خان فولډر داخل کې شان دی هغه ډیلیټ وو نو تاسو په سی ایم ڈی 1 فولډر کې ودرېږئ او خان فولډر نوم ورکړي تر څو د خان فولډر داخل کې کوم شان یو غړي ډیلیټ کړي نو زه اوس په خان فولډر کې ولاړ یم ځکه اوس بیرته شاته ځم څه شی به زه وکم زه باید سی ڈی یو سټیپ شاته ځم تر څو سی ایم ڈی 1 فولډر ته راسم نو ډبل ډاټ بولي سی ڈی ډبل ډاټ سی ایم ڈی 1 فولډر ته راغلم په دې کې اوس ما سره خان فولډر ده زه خان فولډر ته سلیکټ کوم او دغه په داخل کې هر شی هغه ډیلیټ کوم نو ډیل بولي کې بیا به ورته ولیکي خان
ډیل بولی ډیل خوان سیسو نو اوس راځو ګور ګور دلته مونږ ته وایو آری شور مونږ اجازه غواړي وایو تاسو باوري چې دا ډیلیټ کړي زور ته مې یس ګور دا پروسه سر ته ورسېد اوس راځو دا خان فولډر کې څه شی ګور چې شته که نه ګورې مونږ دا مونږ سره خالي ده هېڅ شی پکې نشته نو دغه یو څو کمانډونو تقریبا نهه کمانډو په سیم ډي کې دا د سیم ډي زموږ لومړنی لیکچر و هیله من یم چې یو څه مو ترزده کړي وي تر نورو ویډیوګانو پورې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب تر څو تاسو پر وخت ورسیږي تر بیا ښه وخت ولرئ الله مو مل شي.